زمانو مزرا بی بی دیں او زد کنکم بری اما زما خان کارخانه کې کچه مزدوری کوي زمونږ پوره وونږ و ماشومان مې درې میلیونه دي سالور مې زامن دي کچه کورم دي او سره نیم دیوال هم را پرې ودرې خو اوس موږ صحیح کړی دی لوګانې گزارم لمبه کټ سور خو لا سات سره باندې باران نازي موږ خدای باران نه کوي او کچا کورم دې بارانو کې را پرې ودرې نیم را پرې ودرې نیم نو را پرې ودرې پینځه دې طرف نه میسج راغلی او چې تاسو پیسې راغلی سینټر ته داسې دا پیسې اوس واخلئ کرای پیسې رال چا راکړي دا دې راته راو کوئی پیدا کوي واخلا ورشي سکول ته تاله پیسې راکړي موږ دل ترالو کار مې کې خو دو او بیا را لکار کې کارمانو بیا را لې په لمبر باندې نو بیا زما आवाज په نو بیا ما غوته ولا غوله ما ته پیسې ملاو شي ته بیا نذیر طرف نه ما ته 50000 روپے ملاو شي زه مو ته په دې باندې کوم ضرورتونه دی هغه په پورا کوه هغه سودا او پیرالو نن درې مرز زمو کرولم ختم شي وی چینی وړي دام نشته وی کبھی نظر پروگرام ڈی شکریہ ادا کرو اللہ پاک تے والا پاخر اپنی دنیا پکار کے